بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون صدق الله العظيم. د دې آیاتونو د مخکنی آیاتونو سره ربط دادي چې مخکې آیاتونو کې عام انعامات ذکر وو په عامو انسانانو باندې او دې آیاتونو کې خاص انعامات ذکر دي او په خاصو خلکو یې په بنی اسرائیل باندې دي. نو ربط د دې آیاتونو د مخکنی آیاتونو سره دادي. په یا بنی اسرائیل سره خطاب پدې کې په دریو ځایونو کې شوی دی. یو په دې رکوع کې او دویم په دې دویمه رکوع کې او دریم د سپارې په آخره کې. نو په دې رکوع کې په یا بنی اسرائیل د بنی اسرائیلو د هغې چې کوم دی په هغې انعامات ذکر دي خو اجمالا مختصر او په دې دویمه رکوع نه راواخلې تر سپارې د آخر نه لږ ړومبي ځای پورې په دې پورې بیا تفصیلا انعاماتو او د دې چې کوم قبائحو هغه الله پاک ذکر کړي دي. او په دریم ځای کې چې الله پاک یا بنی اسرائیل اذکروا سره خطاب کړل نو پای کې بیا مختصر د بنی اسرائیل او قبائح او انعامات چې کوم دي ذکر دي. نو درې ځایونو کې دلته کې الله پاک جل جلاله بنی اسرائیل ته په یا بنی اسرائیل سره خطاب کړی. نو یا بنی اسرائیل ای د یعقوب علیه السلام اولاده. اسرائیل دا د یعقوب علیه السلام لقب. اسرا دا چې کوم دی عبد ته ویل شي بنده ته ویل شي. اسرا په عبرانی ژبه کې اسرا بنده ته ویل شي عبد ته ویل شي او ایل په عبرانی ژبه کې الله ته ویل شي. نو اسرائیل معنی شو عبد الله دا الله بنده. نو دا عبد الله دا د حضرت یعقوب علیه السلام لقب. نو یا بنی اسرائیل اے بنی دا اولاد ته ویل شي. اے د یعقوب علیه السلام اولاده. اے د عبد الله اولاده او عبد الله د یعقوب علیه السلام لقب. حضرت ابراهیم علیه السلام دو بیبیان وی یو حضرت ساره رضی الله عنها او یو حضرت حاجره. نو د حاجره ابي زوی چې کوم دی اسماعیل علیه السلام. نو د اسماعیل علیه السلام نه راواخلی تر رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې الله پاک بل پیغمبر په دې سلسله کې نه درالېږي. یعنی اسماعیل علیه السلام پیغمبرو د اسماعیل علیه السلام په زامنو کې پیغمبر نو په نوسو کې نو په کړوسو کې نو په پروسو کې سره راځه دې کې پیغمبر الله نه درالېږي. اخر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم الله د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې پیغمبر راولېږي. یعنی اسماعیل علیه السلام پیغمبرو بیا صرف په دغه سلسله کې یعنی د حضرت حاجره ابي په اولاد کې په دې کې بیا بل پیغمبر نه درغلی صرف رسول الله صلی الله علیه وسلم الله پاک را لېږلی. بل طرف کې حضرت ساره رضی الله عنها چې وه نو دا د ابراهیم علیه السلام بیبي وه. نو د دې زوی اسحاق علیه السلام او بیا د اسحاق علیه السلام زوی حضرت یعقوب علیه السلام او بیا د یعقوب علیه السلام دولس زامنو یو پکې حضرت یوسف علیه السلام. نو داسې راځه تر حضرت عیسی علیه السلام مپورې الله پاک په دې سلسله کې د حضرت ساره رضی الله عنها د حضرت یعقوب علیه السلام په اولاد کې 4,000 پیغمبران الله را لېږلي. سوره 4,000 پیغمبران الله پاک د ساره رضی الله عنها یعنی دو اسحاق علیه السلام په اولاد کې را لېږلي دي د یعقوب علیه السلام په اولاد کې. او دې طرف ته د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې بل پیغمبر نه راغلی صرف رسول الله صلی الله علیه وسلم الله پیغمبر را لېږلی. نو د یهودو د نبی علیه السلام سره د بغض ډېر په دې خبره باندې ومو چې دوی خو په تمه باندې ناسو چې الله پاک به دا زمونږ په چې کوم دی نسب کې را لېږي د اسحاق علیه السلام د یعقوب علیه السلام په نسب کې به را لېږي هغه الله پاک د اسماعیل علیه السلام په سلسله کې راولېږي. نو دا د یعقوب علیه السلام اولاد دې ته چې کوم دی بنی اسرائیل ویلی شي. نو دلته کې الله پاک جل جلاله فرمایي یا بني په دې باندې الله پاک ډېر زیات انعامات کړي دي. هغه انعاماتو ذکر دي او بیا وروسته په دې بل رکوع کې بیا د دې قبائح هم چې کوم دي ذکر دي. نو الله پاک فرمایي یا بني اسرائیل اے د یعقوب علیه السلام اولاده اذکروا یعنی یاد کړئ نعمتي التي زما هغه نعمتونه انعمت چې ما کړي وو علیکم په تاسو باندې. نو دلته کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت چې الله پاک کوم فضیلت ته هغې طرف ته اشاره ده.
چې ګوره د بني اسرائیلو ته الله پاک کله د خپل اطاعت دعوت ورکړي چې زما اطاعت وکړي، نو الله پاک په لومبي خپل انعامات ذکر کړل. او چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته دعوت ورکړي نو الله پاک خپل انعامات نه ذکر کړي. فذكروني اذكركم، الله وی تاسو ما یادوي زه به تاسو یادوم. واشکروا لي ولا تکفروا. نو الته کې الله پاک خپل نعمتونه نه دي ذکر کړي د نبی علیہ السلام په امت باندې، او په نور امتونو چې کله الله پاک ورته دعوت ورکړي نو الله پاک لومبي خپل انعامات اوس باتي چې ګوره دا نعمتونه مې در باندې کړي دي، دې په بدله کې تاسو اطاعت زما وکړئ. نو الله پاک دلته فرمایي یا بني اسرائیل، اے اولاد د یعقوب علیه السلام، اذکروا یاد کې نعمتي التي زما هغه نعمتونه انعمت چې ما کړي وو علیکم پتا سو باندې. څه نعمتونه به الله پاک کړي پتا سو باندې، نه ستاسو په پلارانو باندې. الله پاک به دا نعمت کړي وو چې فرعون یې غرق کړو. فرعون د لاسه بني اسرائیل دا ډېر زیات تنګ او ډېر ظلمونه به د بني اسرائیل باندې کول. دومره ظلمونه به کول چې د ټولو ظلمونو لوی ظلم دا چې د موسی علیه السلام د پیدایش لپاره او یا زره یا لزره کم 1 لک ماشومان دا چې کوم دي قتل کړل دي، او دا ټول ماشومان د بني اسرائیل قتل کړل. نو دا ټول خپل مزدوران جوړ کړیو، په دې باندې بیا قسمه قسمه ظلمونه کول. نو الله پاک جل جلاله فرعون په دریاب کې غرق کو، او موسی علیه السلام او بني اسرائیل هغه الله پاک ته روغ جوړ د سمندر نه چې کوم دی وباسي. نو الله به دا انعام وکړي دا لوی ظلم نه اخلاص کړو، د دې دشمن د دې د سترګو وړاندې چې کوم دی الله پاک هلاک کو، او بني اسرائیل ته 12 لارې چې کوم دی ورکړي. نو دا نعمت په الله کړو، د ګټې نه وته 12 چینې روانې کړې، دا نعمت په الله کړو. الله پاک ورلمن او سلوا ورکول، دا نعمت په الله کړو. الله به چې کوم دی وریځ د پاسه سوري کړو، دا نعمت په الله کړو. نورم ډېر شي نعمتونه به الله کړی دي. نو الله پاک دلته کې اجمالا ذکر کوي چې زما هغه نعمتونه یاد کړئ چې کوم ما پتا سو باندې کړیو. واوفوا بعهدي، او پورا کړئ بعهدي زما وعده. دا الله سم وعده، دا الله هغه وعده چې الله پاک جل جلاله په تورات، زبور، انجیل کې د ټولو انبیاء علیهم السلام نه دا وعده غستې وه چې اخره کې پیغمبر، اخیری پیغمبر به زما راځي چې د هغه به نوم احمد او محمد صلی الله علیه وسلم وي. تاسو ټول انبیاء په هغه باندې ایمان راوړئ او دغه مدد به کوئ. نو د انبیاو نه وعده اغستل د دې سره امت د دې په ذمن کې راغی، د ټولو امتونو نه الله دا وعده اغستل چې په تورات کې، زبور کې، انجیل کې، نو د ټول امت نه دا وعده، ټولو امتونو نه دا وعده اغستې وه چې اخره کې به زما یو پیغمبر راځي چې د هغه نوم به احمد او محمد وي، تاسو په هغه ایمان هم راوړئ او تاسو به د هغه مدد هم کوئ. نو دا وعده د خلکو په تورات، زبور، انجیل کې د الله پاک سره کړې وه، الله دې دا وعده اغستې وه. نو الله وی تاسو زما هغه وعده پوره کړئ او په محمد صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړئ. اوفوا بعهدي، اوفوا بعهدکم. نو الله فرمایي تاسو زما وعده پوره کړئ نو زه به ستاسو وعده پوره کوم. نو د الله وعده خدا او تاسو په نبی علیه السلام ایمان راوړئ، دغه مدد وکړئ، او خلکو سره الله دا وعده کړو چې دې بدله کې به تاسو ته ثواب درکوم، او تاسو ته به د دې ایمان د نبی علیه السلام باندې تاسو ایمان راوړئ او دغه مدد وکړئ، د دې په بدله کې به زه تاسو له جنت درکوم. نو الله وی تاسو خپله وعده پوره کړئ، زه خپله وعده پوره کوم. وایایا فرهبون، او الله وی خاص زمانه ویریږئ. وآمنو، او ایمان راوړئ بما په هغه څه باندې انزلتو چې موږ نازل کړي دي، مصدقا چې تصدیق کوونکي دي لما د هغه کتابونو معکم چې تاسو سره دي. قرآن باندې الله پاک ته دعوت ورکړي تاسو په قرآن باندې ایمان راوړئ. دا قرآن چې کوم دی دا ستاسو د کتابونو د تورات، د زبور، د انجیل هغې کې چې کوم احکامات دي د هغې تصدیق کوونکی دی. دا تصدیق کې چې دی کوم احکامات دي دا ټیک دي چې هغه د الله د وحدانیت حکم دی، هغه د نبوت حکم دی، هغه په نبی علیه السلام په تورات، زبور، انجیل د ټولو کې دا حکم و چې تاسو په نبی علیه السلام ایمان راوړئ او دا به د آخر زمانې پیغمبري او د شکل مبارک به داسې وي، د پوزه مبارکه به داسې وي، د خوله مبارکه به داسې وي، د وجود مبارک به نه جیت وي نه به دنګ وي. ټول اوصاف رسول الله صلی الله علیه وسلم په تورات، زبور، انجیل ټولو کتابونو کې چې کوم دی ذکر کړو. ابوبکر صدیق یو خپل واقعه بیانې، خبره به اوږدي خو دا واقعه دې سره ډېره مناسب ده. هغه وایي زه چې کوم دی په تجارت باندې تلم، د قافلې نه وروسته پاتې شوم. چې وروسته پاتې شوم باران راغی، سیلۍ راغله، نو وي چا راته یو کور وښود چې دا پورې د یو یهودي عالم کور دی، دې ته ورشه او دې د مکې مکرمې د خلکو ډېر قدر او عزت کوي. نو دې وي زه لاړم چې دروازه مې وټکوله، هغه کس راووتو، ما ته چې در کوم ځای نه راغلي؟ وي ما ورته چې زه د مکې مکرمې نه راغلی یم. زه یې دننه بوتلم او ما ډېر ښکلی پروګرام کړی، ډېره ښکلې مېلمستیا راله وکړه، ډوډۍ را باندې وخوروله. وي ما ته وي چې اوده کېږي؟ ما ورته چې او وي چې راځه د اوده کېدو نه مخکې درته یو څیز ښیم. وي زه بلې یوې کمرې ته بوتلم، وي 3 کسان پکې ولاړ دي. وي ما نه یې تپوس وکړو
چې دا منځ کې څوک دی ما دا زموږ ملګری دی محمد صلی الله علیه وسلم دا غنوم دی وی ما ته چې د ښي طرف ته څوک دی ما د ښي طرف ته خو ځئ وی ما ته وی چې دا ګس طرف ته څوک دی ما دا زموږ بل یو ملګری دی حضرت عمر رضی الله عنه دا هغه دی نو دومره فرق پکې ما نه شو کولی چې دا ملګری دا زه خوب وینم که په ویښه باندې زه دا کسان وینم داسې شکلونه یې درې جوړ کړي وو چې یو د ابوبکر صدیق شکل و یو د عمر فاروق شکل و او یو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شکل و وی ما ته ووی او دومره فرق پکې ما نه شو کولی چې ما چې دا زه خوب وینم او که په ویښه باندې دا وینم بالکل زره برابر فرق پکې نه و وی ما ورته داسې جوړ کړي څه نه دي چې دا موږ د خپلو کتابونو نه دا شکلونه اخذ کړي دي او دا بوتان موږ جوړ کړي دي نو دا ټول په مخکې کتابونو کې ذکر و نو د نبی علیه السلام نبوت او رسالت د نبی علیه السلام شان مرتبه دا ټول په مخکې کتابونو کې ذکر و نو فرمایي الله پاک و امنو ایمان راوړی بما په هغه کتاب باندې انزلتو چې موږ نازل کړی دی مصدقا چې دا قرآن تصدیق کوونکی دی لما د هغې کتابونو معکم چې تاسو سره دي تاسو سره چې کوم تورات زبور انجیل دی نو دا قرآن د هغې تصدیق کوونکی دی دا کوم احکامات دي دا ټیک دي چې د نبی علیه السلام کوم شان ذکر دی توحید دی رسالت دی نبوت دی دا ټول ټیک خبرې دي ولا تکونو تاسو مه کېږئ اول کافر به اول چې کوم دی د کافرانو نه به په دې قرآن سره یا په خپلو کتابونو سره نو اول هم مشرکان کافرانو خو د یهودو ته څه وي د دې لپاره وي چې تاسو په یهودیانو کې لومبې د قرآن نه انکار کوونکي مه جوړېږئ ځکه چې کوم سړی د ښه څیز بنیاد کېږي نو څومره خلک چې د ده په څیزي او د ده دا کار کوي مثال طور یو کس چې کوم دی تبلیغ شروع کو او د هغه د وجې څومره خلک ولګېدو نو ده ته خو به خپل ثواب ملاویږي او د ده د وجې چې څومره خلک هدایت طرف ته راغلي دي په راه راست باندې راغلي دي د دې ټولو ثواب به الله ده ته ورکوي او چې کوم سړي د یو ګناه بنیاد کېښودو نو چې څومره خلک دغه ګناه بیا کوي نو ده ته به د خپل ګناه عذاب ملاویږي او چې کومو کسانو د ده په وجه دغه ګناه کړې ده نو هغې ته به د هغې عذاب به هم ده ته یوازې ملاویږي نو دلته الله پاک وایي ولا تکونو اول کافر به او ای یهودیانو تاسو اول کافران او انکار کوونکي مه جوړېږئ د قرآن نه یا د خپلو کتابونو نه ګوره دواړه یو خبره که د قرآن نه انکار کوي نو هم د قرآن نه انکار دی او که د خپلو کتابونو نه د قرآن نه انکار کوي نو د هغې د قرآن نه انکار کول داسې دي لکه تورات زبور انجیل د ټولو نه چې انکار کوي نو الله فرمایي چې اول کافر به تاسو مه جوړېږئ اول انکار کوونکي به په دې قرآن سره ولا تشترو او تاسو مه خرڅوئ تستبدلو تاسو مه بدلوئ بآیاتی زما آیاتونه ثمنا قلیلا په لږ قیمت باندې و ایایا فتقون او خاص زمانه ویریږئ د یهود یو عادت دا چې دوی به په قرآن کې چې کوم دی تحریف کو آیاتونه به د خپل ځان نه پکې لیکل د خپل ځان نه به آیاتونه بدلول نو دلته کې ولا تشترو الله یې مه بدلوئ بآیاتي زما آیاتونه ثمنا قلیلا په لږ قیمت سره مطلب دا چې په ډېر قیمت سره بدلوئ نو دا مطلب نه دی دا ټوله دنیا د الله په نسبت باندې د ماشي د وزر برابر قیمت هم نه لري کو په دې ټوله دنیا باندې څوک یو آیات یو حکم بدل کی نو دا بیا هم چې کوم دی د ډېر ظلم کړی دی نو الله فرمایي دا ټوله دنیا هم لګه ده نو څه جلبه کو د دې یهود یو قباحت دا و چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفت پراغي نو دوی خو به ډومبې د نبي علیه السلام هغه صفات بیانول نه او کو چېرته کې په غلطۍ به د خولې نه وختل نو بیا به تاویلات کول پکې تاویلات به داسې کول چې ټیک د نبي علیه السلام خو پیغمبر دی خو ګورې زموږ د یهودیانو دپاره نه دی د نورو خلکو دپاره دی نو دا تاویل او دا به یې ولې کول چې د یهودو د علماو د سردارانو ته به د دې عامو خلکو نه ډېرې پیسې راتلې د کال پیسې به د جدا راتلې د هغې د میوو چې کوم حساب هغه به جدا راتله د دې د فصل هغه حساب وله جدا راتله د دې د سرو د سپینو هغه حساب وله جدا راتله دوی به چې کوم کاروبارونه کول هغه به وله جدا راتلې نو دوی په زړه کې دا سوچ وکړو موږ د نبي علیه السلام صفت چې کوم په تورات کې دی په زبور کې دی په انجیل کې دی دا صحیح طریقې سره موږ بیان کو نو دا خلک په نبی علیه السلام ایمان راوړي نو چې کله په نبی علیه السلام ایمان راوړي زموږ دکانداري به بند شي بیا خلک موږ له چې کوم دی په باغونو کې څه نه راکوي په سرو سپینو کې نه راکوي نو د دغې د وجې نه دی هغه حکم به بدلو لومبې خو به کتمان کو پټو به حکم د نبی علیه السلام باره کې به چې کوم آیاتونه په تورات زبور انجیل کې رالل هغه به پټول خو چې په غلطۍ سره یا مجبوره شو ښکاره کول به نو بیا یې پکې تاویل کو وی چې نه داسې نه نبي اسلام پیغمبر دی خو زموږ دپاره نه دی د دې وجې چې دا یهود چې د دې کوم پیروکاران دي دوی ایمان نه رانه وړي ځکه دوی ایمان راوړي نه دي هغه ټوله دوکانداري به بنده شي نو الله فرمایي چې ثمنا قلیلا تاسو ته چې کوم پیسې راځي کوم چې کوم د باغونو هغه میوې راځي کوم فصل راځي کوم د سرو سپینو هغه پیسې راځي ثمنا قلیلا دا ډېر لږ قیمت دی و ایایا فتقون او خاص زمانه ویریږئ په دې خبره کې چې رزق ورکوونکی الله وي زه یم
و ایایا فتقون الله صرف زمانه او یریږي په دې خبره مې یریږي چې موږ باندې پیسې بند شي موږ دلوږي مړ شو. ولا تلبسوا الحق او تاسو مګډ وټ کوي حق بالباطل د باطل سره وتكتموا الحق او مپټوي حق وانتم تعلمون او حال دا چې تاسو عالمان دي. يهوديانو عالمانو ته به دي یو طریقه خدا وا چې دی با رومبه حق بیانونه حق سو د نبی عليه السلام صفات د نبی عليه السلام شان د نبی عليه السلام مرتبه په ټولو کتابونو کې راغلی و. دی به رومبه هغه ښکارا کول نه به ښکارا کوله او چې کله به ښکارا کړه نو دی به وی ټیک د نبی سره پیغمبر دی خو زمونږ د پاره نه دی. نو الله دلته فرمایي چې ولا تلبسوا الحق تاسو مګډ وټ کوي حق بالباطل د باطل سره. ولا تلبسوا الحق حق خدا دې چې تاسو دا خبره وکړئ چې دا پیغمبر دی دا خبره حق ته بالباطل دا خبره سره مګوي چې زمونږ د پاره نه دی نورو د پاره دی. نبی علیہ السلام د ټول عالم انسانیت لپاره پیغمبر دی. نو ولا تلبسوا الحق حق خو به کله حق خو به ښکارا کو خو ګډ وډ به کو چې ټیک ته نبی علیہ السلام خو پیغمبر دی خو بالباطل د باطل سره مګډ وټ کوي نو دی به نبی اسلام پیغمبر دی خو زمونږ د پاره نه دی. دا خبره کې باطل و دا خبره حق و چې نبی اسلام پیغمبر دی خو دی به زمونږ د پاره نه دی نورو د پاره دی. دا خبره باطل و. نو ولا تلبسوا الحق تاسو مګډ وټ کوي حق بالباطل د باطل سره. او یادا چې دیو په تورات کې د نبی علیہ السلام صفت پراغي نو هغه صفت پیروان کو د ځان نه په خپل تحریف کو هغه صفت پیروان بل صفت پیولي. او دا تفسیر حزین لیکلی دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفت پراغي فقیر سره دا کول را نقل کړل دي. د نبی علیہ السلام صفت په تورات کې راغی نو دی به اولیګل چې دا د دجال صفت دی د چا د مسیح بن داوود یعنی دا د دجال صفتونه دي. او چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت دعوا وکړه الله پاک پیغمبر راولېګو نو يهوديانو وی چې مونږ خو د په انتظار نو حالان کې دي د نبی علیہ السلام په انتظار په مکه کې ناسو چې په مدینه کې چې نبی علیہ السلام بدل ته هجرت کې موږ په ایمان وروړو مخکې واقعیا تیر شوی ده. نو چې کله نبی علیہ السلام راغی دی موږ خو د انتظار نه کوو. دا کوم صفاتونه چې ذکر دا خو د دجال صفاتونه دي چې هغه برازي مسیح بن داوود دجال دا څومره صفاتونه چې په تورات کې ذکر دي نو دا خو د هغه دجال صفاتونه دي. نو دا به چې کوم دی مونږه د دجال په انتظار نشي دجال راشي نو مونږ په هغه باندې ایمان راوړو. اوس هم يهود د دجال په انتظار نشته. نو بعض مفسرین دا لیکل دي نو ولا تلبسوا الحق تاسو مګډ وټ کوي حق هغه د چې تاسو په تورات زبور انجیل کې د الله د طرف نه کوم آیاتونه نازل شوي دي د نبی علیه السلام په حق کې بالباطل د هغه باطل سره چې تاسو په خپل لاس باندې دا خبره ولیکل چې دا دجال صفاتونه دي د نبی علیه السلام نه دي نو دا خبره باطله ده. حق د باطل سره مو یو ځای کوي. وتکتم الحق او حق م پټوي د نبی علیه السلام صفات خو بړومبي دي پټو خو چې کله بخکاره شنو بیا به غلط تعویلات کول حق به د باطل سره ګډ وډ کو. وانتم لا تعلمون او حال دا د الله پاک وجه تاسو عالمان یې تاسو پوهیږئ. یو پیرا بیا وایو په شی په دې هغه باندې تفصیل باندې ګران دی ډیر مې موي خو تفصیل پکې لګ ډیرو. یا بني اسرائیل اے اولاد د یعقوب علیه السلام اذکروا یاد کے نعمتی التی زماها نعمتنا انعمتو چې ما کړی دی علیکم اصل کې د انعمتو معنا چې ما انعام کړی دی خو دلته نعمتي مخکې تیر شو د دې معنا مونږ د سی چې ما کړی دی سی شو اذکروا یاد کې تاسو نعمتی التی زماها نعمتنا انعمتو چې ما انعام چې ما کړی دی انعمتو چې ما انعام کړی دی خو دسی بنه وایو انعمتو چې ما کړی دی علیکم پتا سو باندې واوفوا تاسو پوره کې بعهدی زما هغه وعده چې ما تاسو نه په تورات زبور انجیل کې اغسته و چې تاسو په نبی علیه السلام ایمان راوړی د عملګرتیا وکوي اوفي بعهدکم زب خپل وعده پوره کوم چې هغه جنت ته به جنت ترکم او تاسو له ثواب درکم و ایای فرهبون او خاص زمانه او یریږي و امنو تاسو ایمان راوړی بما په هغه کتاب باندې انزل تو چې موږ نازل کړی دی مصدقا چې تصدیق کوونکی دی لما د هغه کتابونو معکم چې تاسو سره دی تورات دی زبور دی انجیل دی د دې کتابونو کې کوم احکامات دي قران دغه تصدیق کی چې دغه ټیک دي کوم چې من جانب الله دی د الله طرف نه نازل شوی دي او دې چې کوم تحریف کړی دی نو الله پیژني ولا تکونوا تاسو مګيږي اول کافر به اول انکار کوونکی به د قران نه ولا تشتروا تاسو مخرسوي اي ولا تستبدلوا تاسو مبدلوي بیااتی زما آیاتنا ثمنا قليلا په لږ قیمت باندې و ايا فتقون او خاص زمانه او یریږي ولا تلبسوا الحق او تاسو مګډ وټ کوي حق بالباطل د باطل سره وتكتموا الحق او تاسو مپټوي حق دلته تکتموا الحق معنی راځي چې تاسو پټوي حق
خدل تکي دا عطف ته په یو بل باندې نو څنګه چې ولا تلبسوا الحق دې نلته ولا تکتموا الحق دې ولته ولا وسرشته دې هغه پټ دی ښا وتکتموا الحق او تاسو م پټوي حق وانتم تعلمون او حال دا چې تاسو عالمان یې تاسو پوهیږئ یا بني اسرائیل اے اولاد د یعقوب علیه السلام یا بني اسرائیل تاسو ویل شي اذکروا تاسو یاد کې نعمتي الذي زمها نعمتنا انعمت علیکم جما کړی دی علیکم پتا سو باندې واوفوا تاسو پورا کې بعهدی زما وعده اوف بعهدکم زب پورا کم تاسو وعده و ایا فرحبون او تاسو خاص زمانه او یریږئ وامنو پس کې او یریږئ چې تاسو دا وعده پورا کې په دې خبره کې زمانه او یریږئ تاسو پورا نه کړئ بیا سزا درکوم وامنو تاسو ایمان راوړئ بما په آی کتاب باندې انزل تو چې موږ نازل کړی دی مصدقا تصدیق کوونکې لما ده کتابونو معکم چې تاسو سره دی ولا تکونو تاسو مګیږئ اول کافرین اول انکار کوونکي به په دې قرآن سره ولا تشتروا تاسو مبدلوي بآیات زما آیاتنا ثمنا قلیلا په قیمت و ایا فتقون تاسو خاص زمانه او یریږئ په دې خبره کې چې خلکو نه مې یریږي چې هغه تاسو باندې رزق بند شي تاسو بدلوږي مړ شي بلکې رزق ورکوونکی الله پاک وي زما په دې خبره کې زمانه او یریږي ولا تلبسوا الحق او مګډ وټ کوي حق بالباطل د باطل سره وتکتموا الحق او مپټوي حق وانتم تعلمون حال دا چې تاسو عالمان یې الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين إله العالمين تزمون رازش الله زمون لوی واړه ټول ګناهونه معاف کړي الہ العالمین څومره غلطي کوتاهي د درس کې زمونږ نه راغلي موږ ته معاف کړي الہ العالمین موږ ډېر کمزوري ضعیفان یو خپل مدد او نصرت زمونږ سره شامل حال کړي الہ العالمین ټول مسلمانانو ناراضي شي خدای پاک زمونږ د ټولو ناراضي شي الله زمونږ د ټول ګناهونه معاف کړي الله دې ملګرو کې څومره ملګري شي الله ټول راضي الہ العالمین ټول ته موږ ټول ته د قرآن پوهه د قرآن فهم راکړي الہ العالمین په دې قرآن باندې موږ پوهه کړي صحیح ټیک تفسیر کولو یادولو توفیق او طاقت موږ لراکړي الله په قرآن مجید موږ د عمل کولو توفیق او طاقت راکړي الہ العالمین دې زموږ د ټولو ناراضي شي دې ملګرو کې څومره بیماران دي یا کورونو کې بیماران دي ټولو ته شفا کامله عاجله مستمره ورکړي الله څومره قرضداري قرضونه خلاص کړي څومره پریشانه حال دي پریشانه ختم کړي څومره حق بندیوان دي د بند نه آزاد کړي الہ العالمین څومره خلق به اولاد د نیک او صالح اولاد ورته ورکړي الله چاته د اولاد ورکړي د اولاد نافرمانه د اولاد فرمانبردار وګرځي الہ العالمین موږ دعا د هوتو چل رضی رسول الله مبارک تخپل امت تخیر ته پر کوم دعاګانې غوښتي پوره سبق زموږ نصیب الله د کوم شرور نه امان غوښتي امان راکړي الہ العالمین خاتمه زموږ ټول بل خیر او بالایمان کې وخت زن قدر مو د صدق سره په جبدا کلمه چالو کې لا اله الا الله محمد رسول الله